بسم الله الرحمن الرحیم. سټوډنټس په لاجیکل ریزنینګ باندې چونکې په هغې کې شپږ پورشنز دي په لاجیکل ریزنینګ کې او په یو پورشن باندې به زه 30 کوېسچن سالو کوم. نو زه د 180 MCQs یو لیکچر سیریز دی دا وګورئ انشاءالله. دې نه به تاسو ته به یو رف آیډیا وشي. باقي فزیکس چې څومره دی نو خو دا زما الریډي په مارکیټ کې پبلش بک دی، په هغې کې فزیکس کمپلیټ نوټس اویلیبل دي او دا چې کوم دی دا به زه تاسو ته په ګروپ کې شیر هم کوم. ګورئ په کاز اینډ افیکټ باندې زه 30 MCQs with explanation سالو کوم. لاول ما ستاسو د سلیبس نه د کاز اینډ افیکټ ډیټیلز راواغستل. سلیبس کې وایي it is the relationship between two things when one thing makes something else happen. When examining event, people naturally seek to explain why the things happened. This search often results in the cause and effect reasoning, which assert or denies that one thing caused another thing. That one thing is caused by other. ګوره د دې خبرې مطلب دا دی دا ریلیشنشپ بټوین ټو ټینګز د دوو څیزونو په منځ کې ریلیشن دی. when one thing makes something چې په یو عمل باندې څه کار وشي ټیک شو else happen ټیک شو که هر څه وشو. when examining even people naturally seek to explain why things happen دا ولې وشو د ده د وجې وشو. اوس په دې باندې موږ کوېسچن کوو. This search often result in cause and effect reasoning. نو په دې کې یو شی چې هغه یې کاز دی او بل یې افیکټ دی. 1 نمبر یې کاز دی 2 افیکټ دی، 2 نمبر یې کاز دی 1 افیکټ دی، یا دواړه د یو بل انډیپینډنټ دي په یو بل یې اثر اثر نشته. which assert or denies the one thing that causes the another. نو زموږ په دې بک کې ورکړي دي چې give reasons for incident, events and accidents. accident ولې وشو، incident ولې happen شو، event ولې arrange شو. reject false belief through the valid arguments. په valid arguments باندې که فرض کړه غلط سپوزیشن کوي هغه به ته ریجیکټ کړي. لکه فار ایگزامپل ما ته وایي چې باران ډیر وشو ټیک شو نو په نتیجه کې به سیلاب راځي. دې څه وایي باران ډیر وشو او په جواب کې وایي موږ په کور کې پلان کې شی پخ کړی دی. نو موږ وایو دا خو په یو بل کې سره ریلیشن نشو ټیک شو. build positive thinking. وړو دا یاد وساتئ همیشه positive thinking. دا به د آرمی کې هم راځي لاجیکل ریزنینګ. نو هغه کوشش کوي چې تاسو positive thinking چیک کړئ. in the society to the strong argument. خو د positive thinking بس تاسو سره یو strong argument ومي. questions لرازو. question number 1 دی. it rained heavily last night. وی بیګاش په ډیر زیات باران شوی دی. statement the roads are flooded. په روډونو باندې سیلاب راوتی دی. جو شور خبره تاسو وګورئ د باران د وجې سیلاب راغلی دی. زما سره به اپشن A کریکټ وي چې 1 is the cause and 2 is effect. ټیک شو. question number 2 ته وګورئ. second question دی the electricity bill has increased. وی د بجلی بل سیوا شو. بیا سوی د ایر کنډیشن واز یوزد فار لانګ اورز. ځکه چې ایر کنډیشن ډیر چلیدل. نو تاسو اوس وګورئ په دې کې وجه سره په دې کې اصلیت کې وجه دا ده چې ایر کنډیشن ډیر استعمال شوی دی او د په نتیجه کې پتا پسې بل ډیر راغی. نو په دې کې که تاسو وګورئ نو تاسو سره سیکنډ اپشن ټیک راځي چې په هغې کې څه شی دی 2 is the cause او 1 is the effect. 3 نمبر کوېسچن ته وګورئ. The government has increased tax on tobacco products. حکومت په تمباکو والا په تماکو والا هر شیز باندې ټیکس سیوا کړی. Tobacco consumption has decreased. وی د تماکو استعمال کم شوی دی. دا کلیر خبره چې حکومت په ټیکس سیوا کو شیزونه ګران شو نو خلکو استعمال کم کو. نو سمپلی په دې کې زموږ سره دا 1 is the cause and 2 is effect. ټیک شو. څلورم نمبر ته وګورئ. A student failed the test. یو سټوډنټ ټیسټ فیل کو. he didn't study at all. هغه سټډي نه وکړي. جو سمپل خبره ده چې هغه سټډي نه وکړي نتیجه یې څه شوه هغه ټیسټ فیل کو. نو 2 cause is 1. 2 cause دی او 1 افیکټ دی. پنځم نمبر کوېسچن وایي many people are wearing mask. many people لکه زه وایم چې ځینې خلک یا ډیر خلک ماسکونه ورچوي. a viral flu is spreading in the city. په ښار کې یو وایرل غونته کې فلو زکام وایرل غونته یو نه بل ته لږ یې غره شروع شوی دی. د هغې د نتیجې د وجې دا یې وجه شوه او د هغې څه شو افیکټ یې څه شو خلکو ماسکونه واچول. نو سمپل خبره 2 is the cause. دا 2 چې کوم دی دا پکې کاز دی. شپږم نمبر کوېسچن ته وګورئ. the employee has fired. وایي سړی د نوکرۍ نه وویستو. he consistently missed deadlines.
هی کنسسټنټلی مسلسل مس ډیډ لاینز دله به ډیډ لاین ورکو چې خانه ډې ټایم ته به دا شیز پوره کې د به ډیډ لاین مس کړو ډې ټایم ته به ځان نه رسېدی به نه را رسېدو نو سمپل خبره دا ارریسپانسیبل نو دا یې کاز دی او نتیجه یې څه شو سړی د کار وویستو نو 2 زموږ سره څه چې 2 causes 1 7 نمبر دی د prices of petrol increase د petrol ریټونه سیوا شو transportation causes increase و transportation کرایې سیوا شو د transport charges سیوا شو جو سمپل خبره دغه یې کاز دی او دا افیکټ دی نو 1 is the cause and 2 is effect اتم نمبر کوېسچن ته وګورئ A city recorded lowest rainfall in the decade په ښار کې decade means 13 کاله کې د ټولو کم بارانو شو water scarcity has increased د اوبو قحط شروع شو جو سمپل خبره دا یې کاز دی او دا افیکټ دی زموږ سره راغی 1 cause is 2 نهم نمبر دی a student won a gold medal student gold medal وګټو ټیک شو دا خو افیکټ دی he practiced daily for months هغه په میاشتو باندې روزانه پریکټس کو جو شور خبره ده هغه ډیر پریکټس کو جو ګولډ میډل یې وګټو نو 2 is the cause and 1 is effect question number 10 ته وګورئ the match was postponed match چې کوم دی نو دا postponed شو مطلب بل ډیټ ته واړو heavy rainfall flooded the ground ځکه چې په باران یا heavy rainfall flooded the ground heavy rainfall شوی دی د وجه په ګراوند کې اوبه ولاړې دي سیلاب راغلی دی flooded موږ دغه ته وایو the match was postponed نو دا زموږ سره څه شو کاز شو او the match was postponed دا افیکټ شو ټیک شو زموږ سره 2 کاز دی او 1 افیکټ دی question number 11 ته وګوره more student enrolled in online classes زیات سټوډنټان په آنلاین کلاسونو کې انرول شو انټرنیټ کنیکټیویټي امپرووډ ان رورل ایریا ځکه چې په رورل ایریاز کې انټرنیټ کنیکټیویټي سیوا شوه نو چې د انټرنیټ کنیکټیویټي امپروو شوه د هغې په نتیجه کې خلک آنلاین انرول شو نو 2 is the cause and 1 is effect question number 12 ته وګوره The company earned record profits وی کمپنی ریکارډ پروفټس لکه ډېره زیاته ګټه یې وکړه it launched a popular product وی دی یو ډیر مشهور یو فیمس پروډکټ لانچ کو جو دا یې کاز دی چې د پروډکټ لانچ کو د عینه بعد یې ډیره ګټه وکړه که نه نو 2 caused 1 ټیک شو question number 13 ته وګورئ plants wilted in garden there has been no watering for a week ګوره بوټي خراب شو زه به یې داسې سینس کې والم چې بوټي په باغ کې خراب شو there has been no watering for a week یوه هفته یې له چا اوبه نه ورکړې نو دا یې زموږ سره کاز دی او دا یې افیکټ نو زما سره به دا راشي 2 causes 1 14 نمبر وی exams or postponed exams چې کوم دي نو هغه یې چینج کړل بل ډیټ ته شاته شو لکه a nationwide strike was declared ګوره nationwide strike په ټول ملک کې سټرایک شو د هغې د وجې اگزام شاته کو نو دا زموږ سره کاز شو او دا افیکټ شو نو بیا زموږ سره 2 1 راغی 15 نمبر کوېسچن ته وګورئ a student won a science competition یو سټوډنټ ته چې ساينس کمپټیشن یې وګټو دا خو جو ریزلټ شو he invented a useful device وی هغه نوی ډیوایس ایجاد کړی جو سمپل خبره چې دا یې کاز دی نوی ایجاد کړی جو ځکه خو یې پرایز وګټو ټیک شو ساينس کمپټیشن یې وګټو نو 2 causes 1 16 نمبر ته وګوره there is a foul smell in the room په کمره کې خراب بین دی a rat might have died inside چرته منګک مړ شوی دی په کمره کې ټیک شو نو د منګک د مړ کېدو د وجې په کمره کې بیډ سمیل شروع شو نو B 2 is the cause 1 is the effect 17 نمبر ته وګورئ there has been a rise in dengue cases په dengue cases کې رایز راغلی مطلب سیوا شوي دي mosquito breeding has increased نو دې ته تاسو وګورئ ماسکیټو کوم چې موږ مچر چې ورته وایو ټیک شو ماشي د هغې بریډینګ سیوا شوی دی چې د هغې د وجه ماشي ډیر شو او په ډینګې په کیسونو کې اضافه شو نو بیا هغه شو چې 2 causes 1 شو 18 نمبر دی attendance has improved in school په سکول کې حاضري ښه شوې ده واړه اوس لکه ډېرې چوټیانې نه کوي mid day meal scheme was introduced ځکه چې په منځ کې وله د ډوډۍ پروګرام یا څه سکیم ارینج کړی چې په منځ کې وله ډوډۍ ورکوي ټیک شو نو سمپل خبره چې 2 زموږ سره کاز دی او 1 زموږ سره افیکټ دی 19 نمبر ته وګورئ soil erosion is increasing
زمین کا کټاو څنګه چې زمونږ را سیلابونه راغلي دي او روغې ځمکې ویوړې که نه دي اوبو. trees are being cutting indiscriminately ډېر بې دریغه د ونو کټایو شوه جو زمین کا کټاو د زمین د کټاو عمل شروع شو جو بیا هغه خبره شوه چې 2 موږ له 1 افیکټ جوړی. 20 نمبر دی farmers protested in the capital. کم کسانان چې دي نو دی په ښار کې یا په دارالحکومت دارالخلافه چې وته په هغې کې پروټیسټ وکړو. crop prices were reduced significantly. ټیک شو وایي د crop prices چې کم دي دا significantly ډراپ شو. نو دې ته وګورئ crop prices راوغورځېدل مطلب خلک وایي غنم ته حکومت ارزان اخلي او چینی ته ارزان اخلي او ګنۍ ته ارزان اخلي نو د هغې ریټونه وغورځېدل. نو کسانانو څه چل وکړو زمیندارانو دی په دارالخلافه کې هړتال وکړو. نو په دغه کیس کې زموږ سره 2 کاز دی او 1 چې کم دی دا افیکټ دی. ټیک شو. 21 نمبر ته وګورئ many mobile phones exploded during charging. وایي د چارجنګ په دوران کې ډېر موبایل فونز وډزېدل. ټیک شو. low quality chargers were introduced. په مارکیټ کې یا low quality chargers were being used. خراب کوالټي والا چارجر یوز شوي دا یې په نتیجه کې څه چلو کو ستا موبایل وډزېد. نو بیا هغه خبره ده چې 2 causes 1. 22 نمبر سوی د کرکټ میچ was stopped. د کرکټ میچ یې ودرو دا خو جو افیکټ دی. there was a sudden rain. ډېر تیز یا اچانک باران راغلی. جو سمپل خبره ده 2 causes 1. 23 نمبر دی students academic performance is improved. د شاګردانو اکیډمیک مطلب د سبق رجحان یا پرفارمنس یې ښه شوی دی. ټیچر started regular assessment. استاد ریګولر اسسمنټ مطلب هوم ورک شو یا ټیسټ شو یا MCQs ټایپ چې دا چیزونه یې شروع کړي دي. جو دغه یې کاز دی او دا په نتیجه کې سټوډنټان ښه شو. جو 2 is the cause 1 is effect. 24 نمبر کوېسچن دی. 24 نمبر vegetables became expensive. سبزیانې ګرانې شوې. trucks carrying them were stuck in a strike. جو ټرکونه را روانو خو په هړتال کې ونښتل. د هغې د وجې سپلای کمه شوه. چې سپلای کمه شوه جو د ویجیټیبلز ریټ وختو. جو 2 causes 1. ټیک شو. A student topped the national exam. یو سټوډنټ دی چې په ټول ملک باندې اگزام ټاپ کو. he was offered a scholarship. هغه ته یو سکالرشپ افر شو. نو په دې کې خو شور خبره ده چې د ټاپ کو نو 1 یې کاز دی او 2 یې افیکټ دی. هغه ټاپ کو جو ځکه ورته سکالرشپ افر شو. ښه. 26 نمبر ته وګورئ the school was closed for a week. سکول چې کوم دی د هفتې دپاره بند شو. an infectious disease spread among the students. په سټوډنټانو کې انفیکشن والا ډیزیز خورېږي. نو دا یې کاز دی او دغه افیکټ دی. ښه. 2 is the cause. 27 نمبر ته تاسو وګورئ sales of hand sanitizer increase. hand sanitizer څنګه چې په پینډمیک کې کووډ کې hand sanitizer به ډېر خرڅېدل is increased. a pandemic was declared. پینډمیک COVID-19 واخلئ هغه ډیکلیر شو د هغې د وجې سیلز سیوا شو. نو 2 causes 1. ټیک شو. 28 نمبر دی a student lost consciousness during the class. سټوډنټ په کلاس کې بېهوشه شو. he hadn't eaten since morning. د سهار نه هېڅ نه خوړلي. دغه یې کاز دی او دغه افیکټ دی. سهار نه هېڅ نه خوړلي جو سترګې پې تورې شوې. ټیک شو. دا به مو وایو چې 2 causes 1. 29 نمبر کوېسچن ته وګورئ the forest fire destroyed thousands of trees. په ځنګل کې اور ولګېد او په زرګونو ونې خرابې کړې وسېځلې. extremely dry weather and wind prevailed. extremely dry weather بارانونه نه کېدل خشکي وه. عموما په د یخنۍ کې چې بارانونه ډېر کم شي نو په دې غرونو باندې اور ولګي. دا 2 is cause دی او 1 is effect دی. ښه. 30 نمبر کوېسچن دی tourist cancelled booking. چې کوم سیاح راتلل هغې خپل بوکینګونه کینسل کړل. curfew was imposed in the city. ځکه چې په ښار کې کرفیو ولګېده. جو دغه یې کاز دی او 1 افیکټ دی چې کرفیو ولګېده. د وجې سیاح چې راتلل جو هغه واپس شو. وړو دا ما 30 کوېسچن صرف ستاسو د رف آیډیا جوړولو دپاره سال کړل. زه ورپسې په نیکسټ کیس باندې 30 کوېسچن سال کوم او په دې طریقه باندې به زه د دې 6 لیسنز شیر کوم. تاسو ته یو رف آیډیا والی باقي ګورئ. ضروري نه ده چې ما کومې کوېسچن یې وکړل یا د دې راشي یا د دې کوېسچن بینک کې د دې نه آیډیا والی او بس ځان له یو سمجھ بوجھ جوړ کړئ او په هغې باندې بیا کوېسچن یې سال کړئ.
نیکسٹ لیکچر به زما سره وي د کورس اف اکشن باندې ښه ټیک شو.